162 او یو څلورم بل هم ده دا دفعې تاسو خواجه سرا ته ولې نه دي لګولې ولې خواجه سرا ستاسو غوندې انسان نو کله چې ستاسو باندې قانون باندې یا ستاسو په پولیس محکمه باندې صرف اطلاع ورشو نو تاسو دفعې داسې ولګولې چې هغې کې عمر کېږدی هغې کې 10 کاله کېږدی هغې کې 3 کاله کېږدی هغې کې 6 میاشتې کېږدی او کله چې خواجه سرا په خوب ډزې شو تاسو 160 ولیکلو چې هغې سبا راخلاص شو عدالت د دفعو نه مجبورېږي نو راپرېږدي کله چې عدالت دفعو ته ګوري نو په هغې باندې لازمي سزا چې دی نو دغه کوي سراوی هغه خبره هغه شوه چې یې ورونیول دي یې وویل او په دونه طریقه باندې والي دي نن به د هغې ضمانتونه وشي او زه به بیا د هغوی د جسم چې کوم پک دي هغه به زه تاسو ټولو سره شیر کوم چې هغې یې په کومه طریقه والي دي صرف په دغې وجې چې هغوی په تړا ورکړې په تاڼه باندې د څه د وجې کړې د دې د وجې کړې چې زموږ په معاشره کې څه داسې خلک دي داسې پښتانه دي چې هغوی زه به هغې ته پښتانه نه وایم چې په معاشره کې کوم خلک په ښځې یا په خواجه سرا یا په ماشومې باندې لاس اوچته یا د خواجه سرا یا د یو ماشومې یا د یو زنانه ریپ کوي یا د هغې سره زیاتې کوي نو زه وایم هغه پښتون نه دی هغه زموږ د پښتنو په نوم باندې یو توره دبه ده چې هغه زموږ د پښتنو د مل نه اوښپل پکار دي او داسې اوښپل پکار دي لکه د پیو نه چې انسان یا ویښته یا مچ غورځوي ولې چې د خیبر پښتونخوا کوم ځای کې چې د پښتون نوم راځي هلته کې چې چېرته د یو بدکار نوم راځي نو هغې سره زموږ غونډ خیبر پښتونخوا بدنامېږي